أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل دغ رسولان. تلك اسم اشاره التانيث في اعتبار الرسل باني جو مكسره الرسل. نو تلك الرسل دغ رسولان جدي فصلنا بعضهم من فوقيت وركد بعضو دوئتا على بعض فبعضو باني للتفضيل ثابت سي. نو معنى دا چه فضلنا بعضهم على بعض بالخصائص وراء الرسالة. نفس رسالت کے طول شرک تھی بیادہ رسالت نا آن پلے میں سے خصلتوں نے ورکی چاہ غب یو کیو خصلت یا غب بل کی بلکہ خصلت یا غب بل کی دا مراد ہے. نفس رسالت کے طول شرک تھی او خصائص تا انبیاء و مختلف تھی. نور پسید آگے لگ وضاحت لکا سنگا منهم بعض دوینا من اعصوب تی کلم اللہ کلمهم اللہ چه خبر وصر کری دی اللہ تعالی کم موسیٰ علیہ السلام او دا کلام نمراد کلام براہ راست تے من غیر سفیرین ورنہ پواسطی دا فرشتے و دا سفیر خطول انبیاء کرام صلی اللہ تعالی خبری کری ورفع بعضهم او کرتکڑی دی بعضو لرا درجات بدرجات متعددت متعدد درجات سرا لکا رسول پاک علیہ السلام لکا غصو عموم دا رسالت نور انبیاء کرام با دا خاص خطے دا پارو دا خاص علاقے دا پارو دا خاص وقت دا پارو دا نبی کریم علیہ السلام نبوت عالمی نبوت تے عالمگیر نبوت تے کافتا للناس بشیر و نذیرہ دے رسول پاک علیہ السلام او دارنگی کثرت تا معجزات ہو نبی کریم علیہ السلام تا سولہ معجزات ورکلشوی دی دولہ معجزات تا نی ورکلشوی بل چاہتا او دارنگی ختم نبوت او دارنگی اعجاز دو قرآن و مجید الی یوم القیامہ نو داغ درجات نو دا دی بعض نمراد رسول پاک علیہ السلام او دا ابهام کی دے او اجمال کی دے دا دا پر دا عظمت شان کنم نذکر کے خدا درجات ہوئی چیز دینا مراد رسول پاک علیہ السلام ورفع بعضهم او پورتکر دی بعضهم بعضی دوئی لنا درجات خصوص و درجو سرا و آتینا عیس ابن مریم ورکڑو منگا عیسی ابن مریم علیہ السلام تا البینات خکارا معجزات یا معجزات حسیہ حس سر بمعلومی دل وأيدناه أو من مزبوط كلاو دلرا بروح القدس جبريل أمين سلا بالروح المقدسة فاق روح سلا جبريل عليه الصلاة والسلام أو بعض المفسرين ويد روح القدس نمراد إنجيل روح وحي تبلش فاق وحي تي إنجيل ولو شاء الله كترت غفتلو الله تعالى الله تعالى تشي غفتلو نمفول وطلوبة سي لو شاء الله عدم اقتتالهم فقريني ده مقصد للذين وان ولو شاء الله كترت غفتلو الله تعالى عدم اقتتال دوي نما قتتل الذين اقتتال بنو كره اكسانو من بعدهم شرسو دي پیغمبرانو دي من بعد ما رسو ده آغنا جاءتهم البيناتو چراغلي دوي تا احكام واضح ده اقتتال نمران اختلاف تي ده تي اختلاف تي اغم وزيو بردي الى الجهاد والقتال نداوے کہ دویم علت تے دا مشروعیت تا جہاد پدے کہ وہ امتحان دے جہاد تبا ضرورت نہ رہا تو حق پا غالبو باطل با مغلوبو خدا اللہ تعالی ابتلا مقصود دا کہ دا حق تا پارا سوک قربانی کئی دا حق تا پارا سوک قربانی نہیں کئی سوک پا حق ادری گی سوک با باطل ادری گی سوک دا تاغوتی نظام دا پارا مال جان وقت لگئی او سوک دا رحمانی نظام دا پارا مال جان وقت لگئی دا ابتلا مقصود دا ورنہ میدان تراوتی تو تب عزت گلس نو بس حق پہ حق و باطل پہ باطل حق پہ غالب و باطل پہ مغلوب ولو شاء اللہ کچرتا غفتل بے اللہ تعالی عدم اقتتال دوئی مقتتل الذین اختلاف پنو پڑیا کسانو من بعدهم من بعد الرسل چد رسولانو نرسل دی اس اختلاف پن رات من بعد ما رسل دا آغنا جاءت هم البیناتو چراغلیو دوئی تخکار احکام واضح احکام بھی پائے کہ اس اختلاف نہ کرو طول و تسلیمولو اس اختلاف پنو ولیکن اختلافو لیکن دی اختلافو کو اے بمشیت اللہ تا دو خدای خو خوا چی اختلاف کیوشی او سنگ اختلاف کیوشی ایسی دو فروع اختلاف نا بالکل ایمانی او کفری اختلاف اصول اختلاف تی اغم مفضی الى القتال گردی اغم مفضی الى الجهاد گردی نفمنهم پس بعضی دوینا من آسوک تی آمنا چی ایمان راڑو ومنهم او بعضی دوینا من آسوک تی کفرا چی کفریوکو او دا اختلاف ایمانی او دا کفری نتیجا
جهاد في سبيل الله رہے. ولو شاء الله كثرت مختلف الله تعالى عدم استطالهم نما قتلوا دیو اختلاف نو کرے تاکیدا ذکر کر. ولكن الله لكن الله تعالى يفعل كي ما اغس يريد في اراده يوتي نپتو لگی دا چہ مومن ایمان دا اللہ پہ اراده دے دا کافر کفر دا اللہ پہ اراده دے خلاف ثابت متذلو نہ وینا ایمان دا مومن دا خدای پہ اراده دے او کفر دا کافر دا کافر پہ اراده دا خدای پہ اراده نہیں اندی ای سن تا ای سوچ نہ رکھے شرکای دا کوبر رکھن دا یو لو ایمان دا وے وے ما الزمنی مثل ما الزمنی مجوسی جون وے پکیتا ہے وے سفر میں کو نو یو مجوسی چ سنگ ز خاموش کرن دا جو چا خاموش کرن اب ہم پدی مسئلہ کی راٹنگ کرو دو والا دعوت ورکو تو متذلو دا ایمان وے مسلمان شو ولی مسلمان ہیں نواتو یا خدای نگواری چی کل خدای غواری مسلمان باشی ندو توی نا خدای غواری خو شیطان نگواری لکه دا معتذره اصول داده چی دا شر نسبت پا غیر تکی مخلوق تا بکی دا خیر نسبت پا اللہ تلا تکی نبی خدای غواری خو لیکن شیطان نگواری نواتو ازو بیام ضرور سنگی نر بچه و ویزو ضرور سنگی خدای زمان ایمان غواری شیطان زمان ایمان نگواری شیطان ضرور دیمان نپریدی خدای کمزور ده چه آقا زمان ایمان غواری خواهی ده نگه نه وجود نمیلاری ویزه ضرور خود سر خوش آره با در بیا پر اصیل پوری غزو نخ زین دران نو در معتذره که امام و خود پر تبلیغ کسی روزم نولا گوری که خبره برا بچه کول و رزت تلنا تنا رنبی نمبر بانی نو کوی نزه که میتو بیخا نغی داون ولیکن اختلافو لیکن دی اختلافو که فمنهم نفس بازی دو دوینا من اغسوک تی آمنا چی ایمان راولده و منهم او بازی دو دوینا من اغسوک تی کفرا چی کفر کرده وہاں علم کلام پہ اعتماد سے جانا سیاں ساتھ ہے یو ارادہ تکبینی دا دا آمنا اور یو ارادہ دا رضا دا دا ارادہ دا رضا تعلق دا مرضیات سر ہے اور ارادہ تکبینی دا آمنا دا ہر خیر او دا شر دا کافر دا کفر سر دا مومن دا ایمان سر دا موحد دا توحید سر دا مشرک دا شرک سر دا مطوی دا تعال سر دا فاسق دا فسق سر ارادہ تکبینی دا آمنا اور ارادہ دا رضا دا فقط دا مرضیات سر ہے ولكن الله لكن الله تعالى يفعل كيما اس يريد اراده لدي نمخ کے فلسفہ بیان شو د مشروعیت د قتال قتال د پر لا بودی د انفاق نا نور پتی حکم د انفاق یا ایها الذين امنوا یا کسان چې ایمان لرئ دے انفقوا انفاق کوی مما دا سنا رزقناکم چې مون درکړی تاسو ته نما عام دے کمال دے کجان دے حسابت رائے تجربہ مہارت دا ٹوٹ پکی داخل لی انفقو انفاقو کئی مما داسنا رزقناکم چمنگ در کریتا ستا من قبل مخید دینا ان یاتی یوم چراشی دا ترز لا بیعن نشتد سبیعا فیہ پدیکی ولا قلتن او ندوستانا ولا شفاعتن نصفارش والکافرون او کافران چلی هم الظالمون هم دوی ظالمان لی یو دا چې فیصله کن رز را روانه ده د هغه فیصله کن رز نه مخکې مخکې انفاق وکئ تیاری وکئ د الله دین مضبوط کئ ذکر د بیع دی مراد دی نه فدیه ولا یؤخذ منها عدل بل دی تیر شوی دی دو کره نو ذکر د بیع مراد دی نه فدیه او بیع سبب دی نو ذکر د سبب و مراد دی نه مسبب بیع سره مال او دولت ملو شي مال او دولت سره بنده د خپل ځان فدیه ورکوي ځان خلاصوي ولا خلت الاولود استانا للكفار كفار بل قیامت پرد باندې دیو بل دشمنان وتقطع بهم الاسباب او د مسلمانانو دوستانه او برقراری ولا شفاعت او نه شفاعت غیر مازونه شفاعت قهری یا شفاعت للكفار والكافرون او کافران چې هم الظالمون هم دوی ظالمان دي ځکه وضع د شی کوي فی غیر محله دا اللہ دین منل پکار دی او دی انکار کئی ورپسی دعوی اصلی دا قرآن و مجید انفاق بیان شو انفاق دا صد پارا دا اللہ تعالی دا توحید دا مسری دا پارا جہاد بیان شو جہاد صد پارا دا اعلی کلمت اللہ دا پارا او دیز ہے کہ مقصود چکم دے نو اغن نفی دا شفاعت کہری دا من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ دا تقریبا دریم کرت تے چی توحید ذکر کی نلو مانی دا کہ وان نفی دا شرک فی العبادت دویم دا کہ وان نفی دا شرک فیلی او دریم دا کہ مقصود دا نفی دا شفاعت کہری نو تاسیس پکی پیدا شو
الله الله تعالى چه لا اله نشتر معبود الا هو سوا داغنا الحيوج ونده ده دائما ابدا وهو الحي الذي لا يموت القيم مدبر ده دو امور ده كائنات منتظم ده دو امور ده كائنات قيم قائم قيوم ده طول مترادف ده تدبير كون کی تبیرش تانی سے مانا کرے کائنات کو سنبھالنے والا کائنات انتظام کے یدبر الامر من السماء الى الارض اسمان نواب کی طرز مکی پوری دو طول کائنات تدبیر اللہ تعالیٰ کی الحیو چجون دے دے دائمان ابدا القیوم او مدبر دے دا کائنات لا تأخذه ننسی اللہ تعالیٰ لگا سنتن پرکالی ولا نوم او نخو سنتن پر مقابلت نوم کشو کله کله د یو بل په معنا راځي نو د دین او مراشی لب خوب او نوم کامل خوب بلکې درې الفاظ استعمالی یو سنت بل نعاس او بل نوم نو بعضې اهل لغت فرق نه کوي څه پکې فرق کوي چې کوم پکې فرق کوي وایي سنت ثقل فی الراس خوب شروع شي بنده په ذهن باندې داسې بوج غونه کې راشي سر دروند دروند شي دې ته سنه ویلی شي او کله دا بوج داسې چې سیوا شي دستر کی ترخی ترخی شی سوزید شروع شی نو سکل فی الاعیون دیتا ویلی شی نوعا او چکل دا بوج نورم سیوا شی ادا سار فی القلبی چکل دا کسکل پزرکی اوگل دی نو یوسم ما نو من بیا مسم آکی کی پا خوب بان نو اللہ تعالیٰ بانی نمو قدمہ دو خوب را دی او نو پی غیری خوب را دی منزہ دی مبرر دی دی کم دورون دا اللہ جل جلالو ذات لا تأخذون نسي الله تعالى لرا سنة پرکاری ولا نوم او نخوب دا صفات سلبیه دی خواه زن دوستان وی پا صفاتو که دا باسون کول که دا صفات ثبوتی ده دا صفات سلبی ده وی دا بدت ده نرکا بدت پایتا وی تا پا قرآن که نیده و پا قرآن شریف که را گلی مالا اصل رهو فی الدین بدت ستا وی چه پا دین که اصل می چه پا قرآن که را گلی تا سنگا بدت وی خوار ته د دین خپل خپل یو نقشه جوړ کړی او د دین خپل خپل یو تاریخي کړی د خپل ذهن مطابق چې پای کې داخلي نه مشتره او چې پای کې نه وایي نشته ځان ترا لا تاخذه ننسی الله تعالی لرا سنۃ پرکالی ولا نوم او نخو له خاص دی الله تعالی لپاره ما هغه څه دی چې سماواتی چې اسمانونو کې دی و ما فی الارض هغه چې په ځمکه کې دی ملکن و خلقن و تصرفن دا لفظ ملکن استعمالو ملکنم کی کہا ملکن و خلقن و تصرفن حکمران اللہ تعالی حکمرانی پیدا فلائد من ذا الذی سوکتا کس یشفعو چی شفاعتو کی غنته بنزد اللہ تعالی بانی الا بی اذنی مگر پی اجازت اللہ تعالی بانی استفام انکاری کئی لا احد الذی یشفع غنته الا بی اذنی اس سوک نشتر دا اللہ دے اجازت نہ بغیر شفاعت کی شفاعت کرے او شفاعت ماذونہ شفاعت غالبہ او شفاعت قہریہ نشترے یعلم پوئے گے اللہ تعالی ما فاسبان بین ایدیہم چڑوان دی دوی دی و ما خلفہم اغچ رست دوی دی ما بین ایدیہم ما خلفہم کی ضمیر چا تنا جے نے نو چون چڑوان دی ما فی السماوات ما فی الارض ذکر شنو مخلوق تے نہ مراد دے نہ غوی ما بین ایدیہم چڑوان دی دی مخلوق وما خلفهم او جرسو ذي مخلوق مراد كنا مخلوق او بعضي وي دغا من تزمير راجي ده يا له ما بين ايديهم وما خلفهم او بعضي وي ما في السماوات او ما في الارض تراجي ده خبياتنا مراد سدي ما بين ايديهم نيو قولنا ده ما بين ايديهم نمراد مخي تكم حالات تير شوي دي ماضي او ما خلفهم نمراد مستقبل نعالم ده ما كان او ده ما يكون ده اللہ تعالى ذات ده او بعضوی دما بین ایدیهم نمراد حاضر حالات حالات حاضرہ او حالات مستقبلہ ما خلفهم مستقبلہ او بعضوی ما بین ایدیهم نمراد دنیا ما خلفهم نمراد آخرت دو دنیا و دو آخرت تو امور عالم دا اللہ جل جلالہ ذات علم محیط او علم کامل او علم کلی دا اللہ جل جلالہ دے ولا يحيطون بها تنشكول بشيء فسشيباني من علمه ده علم ده الله تعالى ذكر ده علم مبني للمفعول من معلومه لا يحيطون بشيء من معلوماته ده احاطه تنشكول بشيء فسشيباني ده معلومات ده الله تعالى
الا بما شاء مگر پاغه سبحان دي الله تعالی اوواري اوواري يعني باخبار الانبياء ده انبياء کرام فجوب ان دي خبر ورکي نو ده مخلوقات علم ده جزئي ده او ده الله تعالی علم ده کلي ده واسع كرسيه واسع احاطه کړی ده كرسيه كرسي ده الله تعالی السماوات پاسمانونو باندې والارض او پزمک باندې واسع احاطه کړی ده حاوی شوی ده کرسی ده الله تعالی پاسمانونو باندې پزمک باندې نو ده الله کرسی ډیره لویه ده دایشه حاصل بیا ده کرسی نه څه مراد ده نو بعضې وایي چې د کرسی نه کرسی مراد ده او دا ده الله تعالی مخلوق ده او د دې په مقابله کې دا ځمکې او د آسمانونه داسې دي لکه په یو میدان کې چې څه کې دي یو ګوتمه کې دي ګوتمه یو حلقه او بیا د کشانتې دا کرسی چې ده نو دا د عرش په مقابله کې داسې ده لکه په یو میدان کې چې څه کې دي یو ګوتمه کې دي د ګوتمې یو فریم کې دي نو کرسی دا یو محیط مخلوق ده الله تعالی په کائناتو باندې احاطه کړې ده په ځمکو باندې په آسمانونو باندې او بعضې مفسرین حضرات وایي د کرسی نه مراد عرش ده یعنی هغې په کرسی په عرش کې فرق نه کوي وسیع کرسیه وسیع عرشه احاطه کړې ده عرش ته الله تعالی په آسمانونو په ځمکه باندې او بعضې وایي ذکر د کرسی ده او مجازن تینه علم د الله تعالی ذکر د کرسی ده او مراد چې تنه ملک د الله تعالی وسیع کرسیه وسیع علمه السماوات والارض د الله علم آسمانونو باندې حاوی دی په ځمکه حاوی دی د الله حکمرانی آسمانونو باندې حاوی ده په ځمکه باندې حاوی ده نو ګویا کې ذکر د محل دی مراد تینه حال ذکر د کرسی په کرسی باندې عالم کین او ذکر د کرسی او مراد تینه څه مراد تینه بادشاہت ذکر په کرسی باندې بادشاہ کین نو بلا تشبیه د الله جل جلاله علم او د الله تعالی اقتدار او حکمرانی د محیط د آسمانونو په ځمکه باندې ولا يقوده او نستری کای الله تعالی لا حفظهما حفاظت دې دواړو ولا يقوده ولا يتعبه ولا يقوده او نستری کای الله تعالی لا حفظهما حفاظت دې دواړو چې کوم ځاله ملګری هغه نه نو مرګرو کې به تاسو کوی د يقوده اصل څه دی ته کوم باب نه دی ماضی څه ده دا مضارع ده يقوده ماضی د مفرد مذکر غائب صیغه لکه د ضربه په شان دا یې څه ده د یعودو په اصل کې څه شی دی خلافا للکل چا په کې اتفاق نشته ماضی نه راځي اکرام وسته بیا انعام به راکې عبدالصمد مری شوی چې دی ماضی نه راځي زړون کې څوک څه چې ووایي دا چې چا ووایي که نه وي که زوړ وي لس روپۍ انعام ورکوم ووایي راته انعام ډېر په کار دی خو زما دومره وس نشته دی نو ماضی ده او واده کواله او واده نو بیا تاله والا قانون پکې چلېدلی دی نو بیا ترنه جوړ شو اده اده یعودو نو ماضی راغله لقب عبدالصمد مولي صاحب اده یعودو د نصره ینصرونه دی ولا یعودوه ولا یعودوه ولا یتعبوه او نستری کای الله تعالی لرا حفظهما حفاظت دې دواړو نو اوس د پښتو ترجمې کې هم خیال ساتئ ها نو بعضې خلک یې معنا کوي ولا یعودو حفظهما نستړی کېږي الله تعالی په حفاظت د دې دواړو دا د فایل نه مفول جوړ شي لا یعودو هو ضمیر الله تعالی ته راځي دی نستړی کوي الله تعالی لره حفظهما حفاظت د دې دواړو الله چې د ځمکې حفاظت کوي د اسمان حفاظت کوي د دې حفاظت ته وجه نه الله تعالی تکاوت نه محسوسوي خدای پرې نستړی کېږي ولا يقوده او نستری کای الله تعالی لرا حفظهما حفاظت دې دواړو وهو العلی د الله تعالی اوچته ذاتن العظیم او لوی دې صفتن نړوان دې مسله د جهاد بیان شوی ده ورپسې دا غي متعلق د پدې وی شو به شوبدا چې دا اسلام د زور مذهب دې د توري په زور باندې فوريږي وینا لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى او جهاد دته پاره ده حتى لا تكون فتنه اغه فتنه درو کاو ده پاره ده او نظریه په واضحه نظریه ده اسلام رشد واضح ده ضلالت واضح ده نو لا اکراه لا اجبار نشته ده اجبار فی الدین په دین کې اے لا اکراه
على الدخول في الدين نشتر اكراه او جبر پا دخول کی پدین کی چه پدین کی سوک داخلی کی چه پا زور باندی داخل کشی نا دا جبر نشتره ولی نشتره دا دا گوئی که اللت دا ما قبل دا پارا قد تبینا پسا کی سر واضح شوده الرشد و هدایت من الغی دا زلالتنا دا ایمان دا اسلام مثال دا رنانه دا زلالت مثال دا تیاریره فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ آتَاهُ إِنْكَارُ بِالطَّاغُوتِ فَتَغُوتْ بَانِي وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ إِيمَانِ رَعْقَ اللَّهَ تَلَى بَانِي فَقَدْ اسْتَمْسَكَ فَقَدْ تَمَسَّكَ فَتَكِيسَرَ نَدَّ تَمَسُّكُكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُسْكَى فَاكَرِي مَجْبُوتِ بَانِي لَنْ فِصَامَ لَهَا چِرِشْتَ دَشْلِدَلْ أَوْمَاتِ دَلَّغِيدْ فَارَ وَاللَّهُ سَمِيعٌ أَلَّهَ تَلَى هُرِيدٌ كَرِي عَلِيمٌ خَبَرْدَار دے دین اسلام اختیار کر تاغوت نے انکار کو یہ مضبوطی کڑے تا یہ مضبوطی دستے تے لاس ہوا چھپائے کہ سو فطور او نقصان نہ رہی دا چھ حاصل تاغوت سے توئی نہ دا تاغوت اصل تے کم دے نہ دا طغیان نے سر کا شے توئی او بیا دے اطلاق کی کہ شیطان بان او دے اطلاق کی کہ بت بان نے او دے اطلاق کی کہ ساحر بان نے او دے اطلاق کی کہ کل ما یشغلک عن الحق هر یو شی چې هغه تا د حق نه بې پروا کوي نو په هغې باندې او حضرت قایسې بې معنا کړې وه کل من تمرد وعبد من دون الله باندې هر هغه څوک چې ذاتي طور متمرری دي سرکشی او د الله جل جلاله نه علاوه د هغه عبادت کولی شي لکه نمرود چې د مثال په طور باندې لکه شیطان شو د مثال په طور باندې لکه فرعون شو د مثال په طور باندې ذاتي طور متمرد وعبد من دون الله او دا اللہ نے علاوہ دا غا عبادتم کی او پدی وقت کیچ دے نزیاد تر اطلاق کی گی تو پا شیطانی نظامونو بانی کی تاغوتی نظام پا شیطانی نظام مانی اطلاق کی ورپسی یو دوا قوانین ذکر کی اللہ ولی اللذین آمنو سر او بیادا اغیب و مناسبت پانی دری واقعات ذکر کی گی تدا بیادا بتمش الله ولي الذين لا سلام مددگار دے داغ کسانو آمنو چی ایمان روڑے دے یخرجهم اوباسی دوی لرا من الظلمات دتیارونا الى النور رناتا نیا آمنو پا مانا تا الذين ارادوا الایمان چی داغی ارادہ دی ایمان انابہ دی پکی نو یخرجهم اوباسی دوی لرا من الظلمات دتیارونا الى النور رناتا رنا د ایمان تا رنا د هدایت تا او د تیارون او مراد تیاری د کفر شی د شرک شی قرآن مجید کې اکثر ظلمات جمع راځي او نور دا مفرد ذکر کیږي ځکه د نور نه مراد د ایمان هدایت نه یو شی دی شاخونه بیا ګڼ دي خو د یو شی او ظلمات چې دي د دې نه مراد دي اقسام د کفر اقسام د شرک ابلا قسمونه دي نو ظلمت قسمونه لري جمع ذکر کیږي نور یو شی دی مفرد ذکر کیږي او یاد الذين امنوا مراد بالفعل مؤمنان دي صد ظلمات نو مراد شي شکوک او شبهات کده مؤمنانو وقتی طور سے شک پیدا سی شبہ پیدا شي الله تعالی ولا شک او شبہ ختم کی پرانا بانی مضبوط کی په حق بانی مضبوط کی نو یو دا خبر شو او دوی مذهب تا والذین کفروا اکسان چې کفر کړه دے زدن او انادن اولیاء او متواغوت دوستان دو دوی اتاغوت و شیطانان دی یخرجونهم او باسی دوی لرا من النور درنانا الى الظلمات یروتا دو کفار و ملگری او دوستان دا شیطانانی نا اغا شیطانانی کوشش تا کئی چه درنانا تیری تا کی نا اللہ تعالی خپل دوستان دا تیرین رنا تا کئی شیطان خپل دوستان درنانا تیری تا کئی نو په دې بنیاد باندې ځان الله تعالی سره جوړول پکار دي د الله دین سره جوړول پکار دي چې بنده رڼا شي او چې شیطان سره ځان جوړوي نو خو بیا هغه د رڼا نه تیاری ته کوي والذین کفروا کسان چې کفر کړل اولیاء او دوستان دوی اتاغوت او شیطانان تاغوت جن څه ها اطلاق په قریب کثیر کیږي جمع مرادی تو واغلی خو بذات خود هم په دې تاغوت کې دا طاقت شته دی چې په جمع باندې اطلاق وشي دا جنس دی اولیاؤهم الطاغوت اے اولیاؤهم التواغیت یخرجونهم اباسی دوی لرا دا تواغیت من النور درنانا الى الظلمات تیروتا اولائکا دا خرکری اصحاب النار ملگری دا اور دی هم فیها خالدون دی بفدی اور کی ہمیشہی نور پسی یو دری واقعات غیر مرتب بانی
نړمبنای واقعیا نو د دې تعلق چې دی د دې دوه مزابتی سره دی نمرود ته وګورئ تعلق شیطانانو سره و ابراهیم علیه الصلاه والسلام ورته دلایل بیان کړل د توحید چې رڼا تش خو لیکن شیطانانو ورته غلطه پټۍ پړاوله د شیطان پټۍ خوښه وه د ابراهیم علیه الصلاه والسلام دلیل خوښ نو نو اگر چې په مناظره کې لاجواب شو جواب یې نه شو کولی خو کفر یې پرې نښودو اکه په کفر باندې مضبوط و ځکه د شیطاني او د تاغوتي نیټورک شکار و دا به حاصل شي او دې کې بیا هغه زړه خبره الم تره الم ینتهي علمک الی الذی الم تره آیاتا نه دي کتلې الی الذی هغه کس ته حاج ابراهیم چې جګړه یې وکړه ابراهیم علیه السلام سره حاج خاصما وجادلا مناظره وکړه ابراهیم د ابراهیم علیه السلام سره فی ربه په حق تردد کې ای فی توحید ربه او دا ولی ان آتاه الله الملک لأجل ان د دې وجنه آتاه الله الملک چې ورکړې و الله تعالی دلرا دتا الملک بادشاہت درا الله تعالی سره احسان کړ او بادشاہی وته ورکړې و خدای پټ سترګې و احسان فراموش و په ځای د دې چې شکریه ادا کړې وه نو د خدای مقابلې ته ودرېده او دا نمرود بعضې دال سره ذکر کوي بعضې ځان سره ذکر کوي نمرود نمرود ابن کنعان دا بل کنعان و هغه د نوح علیه الصلات وسلام زوی نو د ابراهیم علیه الصلات وسلام د دور خبره ده نو دا څلور بادشاهان چې دي نو وایي دا داسې تېر شوي چې دی په ټوله ځمکه باندې حکومت کړلې دوه مسلمانانو حق پرست وو او دوه کافر او باطل پرست نو په مسلمانانو کې یو سلیمان علیه السلام او بل ذوالقرنین او په کفارو کې نو یو دا نمرود او بل بخت نصر نو دوره وسایل ورته میلاو شو دوره طاقت ورته میلاو شو چې د خپل ربوبیت او د خپل الوهیت قائل او د ابراهیم علیه السلام سره دا مناظره چې کړې ده نو دا په هغه وخت وکړه چې ابراهیم علیه السلام بتخانې ته وردن نه شو او خلق جشن لتلی و نو هغه ټول بوتانې ټوکړې ټوکړې او نوړای نوړای کړل نو د ابراهیم علیه السلام جیل کې واچو او بیا یې راوغوښتل نو باقاعده تپوس یې ته نه وکړو چې ته د کوم خدای قایل یې چې ته نه ما منې او نه د بوتان منې نو ته د کوم خدای قایل یې دا په دې مناظره وه نو د دې نه دا مسله ثابته شوه چې کله ضرورت وي نو د ضرورت په موقع باندې مناظره دا صحیح ده بله ضرورته نه ښه یو پروفیشنل کار نه دی جوړول په کار چې ضرورت وي نو بیا په کار ده دا آیتونه د هغې لپاره اصل دی اذ قال ابراهیم په هغه وخت کې چې وی ابراهیم علیه السلام ربی رب زما الذی اعزاد ته یحیی چې ژوندې کول کوي ویمیت او مړول کوي یعنی فوق الاسباب یحیی یخلق الحیات ویمیت ویخلق الموت هغه خلق کوي نو باطل پرست طاقت چې نو دې ته دجل نکار اصلي نو د دجل نکار واغسته او یا غبیو د غباوت نه کار واغسته نو قال اوید د الذی حاج انا اوحی زم ژوندی کول کوم و امید او مرول کوم انا اوحی ژوندی کول کوم و امید او مرول کوم نو مفسرین وای فدعا بمسجونین دو قیدیان له غوښتل قضا بی احدهما بالاعدام د یو مطالق حکم جاری کړ ویلری کوي مړی کوي و ترک الاخر او بل پریښود ژوندې نو د دې قتل ته سو وی د قتل ته اماتت وی ا د ژوندې چې ژوندې پریښود نو دې ته د احیا وی ځکه مې زو وی یا د دجل کال واغست او یو غبی په دې فرقونو پوهیدل باطل پرست خلک هم د دک دوه سيزونه شکاري کله کله د غباوت شکاري او کله د دجل شکاري نو بارل الف چو د ابراهیم علیه السلام بقول استاد محترم حضرت قائی صاحب د واضحنا او زحت انتقالو د واضحنا او زحت انتقالو دا خبر واضح هوا چې محی الله تعالی دے ممیت الله تعالی دے دین محی و ممیت ابراهیم علیه السلام د واضحنا او زحت انتقالو نو قال ابراهیم او ابراهیم علیه السلام فان الله قد بشک الله تعالی یاتی راتل کئ راخه جول کئ
بشمتی پنور باندی من المشرقی دنور خاتنا فأتی بها تراتور کپدی باندی من المغربی دا مغربنا ایتا زن طرف وی وی آو وی حقیقی رب دانور دا دی طرف راسی جائی تو خدای بیتی دی بری غنی رو خیلو نفبوحیتا اللذی کفر دا انتقال شو دا واضح نا اوزح مدعا اخری چنگا پاتش پا فَإِنَّ اللَّهَ پس بشک اللہ تلا یأتی رات للکی بِالشَّمْسِ پنور باندی من المشرقی دا مشرقنا فاتی بها تراتلو کپدی باندی من المغربی دا مغربنا نو ریزلٹ سو فبوحیتا اللذی نپس حیرانش اللذی آکس کفرا چو کفری کنو کافر حیرانش تو مانا حق بد پاتش دلتا یو نفوی تحقیق زنی افعال دا تیری چو استعمالی کی مجھول فماند معروفی لکه بوه تش دل تکرا غلره نو په معنا د تحیرا په معنا د دهشه تحیرا حد بخشو الذي كفر كافر نو د عام استعمال په اعتبار سره الذي كفر نائب فاعل دی خود د خاص استعمال په اعتبار سره الذي كفر دا فاعل دی لکه بوه ته په معنا د تحیرا نو فبوه تا نو پس حیران شو الذي كفر چې کفر کړو او یو یهرعون دی ها قرآن مجید کے راغلے یهرعون ندا فعل مجبول استعمالی پا مانا دا معروف پانی والله لا يهدي اللہ تعالی توفیق تا ہدایت نور کئی القوم الظالمین خلق ظالمانو تا چی ظالمی اعتدال پسند دنی پا کفر کی انتہا پسند دنی لکدا نمرود چیو ابراہیم علیہ السلام وصلہ مناظرہ کئی ولیکن بیام اغتا ہدایت نا ملائی نموفق تا ہدایت تا اللہ تعالی ذات او د ظابطی سره د دوی بی ظابطی سره تعلق شو د شیطانی نت نتورک شکاو ورپسی دوی مواقعہ او کل لذی دا کاب پکی زائد دے رأیتا پکی مقدر کئی او رأیتا لذی آیتا کس لیدل دے او کل لذی یا آکس مر را چی تیر شو علا قریت پیو کلی باندی چی بیت المقدسو وحی خاویتن او اغار را پریوتیو ساکتتن على عروشها فچتن خپل باندې عروش جمد عرش چت ویل شي سفر ته ویل شي نو علا په معنا د مع باندې انا پریوتو دیوالنم را پریوتو مع عروشها سره د چتونن ټول را لري او دا چې دا هغه خبره ده چې دا بوخت نه تر د بیت المقدس او دا ټول الاتی روانې کړې یو قطعان کړو صد هغه خبره ده او دویمه توجیه دا چې علا په خپله معنا دی نو د علا عروشها صحیح تصور به داسې شي چې اول چتونه را پرېوتېدل بیا ته دیوالونه را پرېوتل نو مر علا قریة تیر شي په یو کلي باندې وهی خاویة چې دا را پرېوتې وه علا عروشها په چتونو باندې مخکې چتونه را پرېوتې وو د پاسه پې دیوالونه راغلي نو علا په خپله معنا شو نو چې ده د دغه کړي دي ویران حالت ته وکتل نو قال وی وی انا یحیی کیف یحیی انا په معنا د کیف د ضابطې مطابق انا یحیی څرنګه به ژوندی کی هذه دې کریې لرا الله الله تعالی ذکر د کریې دی مراد نه اهل کریا دا به الله تعالی څنګه ژوندی کوي بعد موتها رست د مرګ د دینا نو الله جل جلاله په دکه کس باندې مرګ تاریخ دا څوک دی دې باره کې د طبیع لږ تفصیل بیانو نو فأماته الله نو پس ملک دلر اللہ تعالی مئت عام نو اماتا متضمن دے مانا دے ابقاء علی الموت لرا ابقاه الله میتن مر اسات دلر اللہ تعالی سل کالا او پا دیکھئے دے تضمین خبر ذکر کو چھے اماتت دا آنی چیز دے احیاء آنی چیز دے سیوسیس کی روح اچول نو پا دیکھئے انتے نہ لگی رزے نہ لگی ہفتے نہ لگی چھے جائے کہ سل کال صدای پوری او دغه په مقابله کې اماتت اماتت ثاني چیز ده دیو چیز ده نفع الروح نفع الروح دا په لک سات کې دي دا ګنتې نه اخلي دا رز نه اخلي دا هفتې نه اخلي دا کلونه نه اخلي چې جای کې دا سل کال وخی دا ثاني چیز ده د اماتت نه مراد ام اغه ابقاء علی الموت مړی ته نو پدک مړوالی باندې برقرار وساتو دا مقصد ده فأماته الله نفس مر أسات دلر الله تلا مئة عام سلكانا ثم بعثه بيه پورتك دلر
نقال ويلا تلا كم لبستا كم زمانا لبستا سورة زمانا تيرك للا نقال دؤوي لبست يوما ما تيرك للا يوما يورز أو بعض يوم ياسه صدردي وي يورز بي تيرك للا أو يا پورا رضنا بل بعض يوم بل كي سهي صدردي طول رضنا ندا داولي وي امام رضي رحمت الله لے تفسير كبير کے فرمائي چه اصل کې پد باندې دا مرګ چراغه ندا په اول النهار کې درځي په ابتدایي حصہ کې بیا اصل کاله مړو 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 چې ژوند دې شو فی اخر النهار دا چې ما ذکر کې مقام ته نږدې ټیم چې ژوند دې شو نو چې خدای وته سوره وخت تیر کړ نو چې لا سوچ نه کړې نو وی یوم ان یوم نو چې وکړه چې نن ورخه لولاړ دې او باز یوم نه پورا راځم نه دا درځي نه کم وو ته پورا راځي نه کم وو دوی کې اکر از چې په کوم ورځ مړو نه الله تعالی او ته چې نه موده وړه راته راشي ویل بل لبی سمي اطعام تاسل کاله تیر کړی دی حالت نو قال او الله تعالی بل لبی سمي اطعام بلکې تا تیر کړی دی سل کاله فانظر اورا الى طعامك خوراک پلتا و شرابك مشروب پلتا طعام او هو تین انظر او انظر زر خرابي ګورا فاغنو پراشي او شراب شراب نمراد اسیر العنب دا انگور جوسو شیراو دا زر خرابی او اغاٹیکو لم یتسنہ لم یتغیر دا ها متعلق اختلاف تے بازوئی دا های اصلیه دا او بازوئی دا ها دا سکتی دا او راضی پا مانا دا تغیر بانی لم یتسنہ لم یتغیر اے لم یتغیر کل واحد منهما نا پا توعام کے سفر کرا غلی دے تبدیلی را غلی دا تغیر را غلی دے نہ پا مشروب کے ساتھ تغیر را گلے ٹک ٹاک تی دوارا وانظر اگورا الى حمارکا خرق پلتا ولنجعلکا دید پارچ اگر دو تالرا آیتا یو علاما یو دلیل لنا سید پارد خلقو وانظر اگورا الى العظام اڈکتا کیف ننشزوها سرنگ من حرکت ورکو دیتا کیف ننشزوها سرنگ من رو جتو دیلرا ثم نفسوها او بیا اغسطو دیتا لحما وخلرا دا چه اغا شخصیتا دا اغا خرقو قتل دا اغا اڈو کی زالو شیو بلکل وحتنا ختم شیو وا بلکل داتیو تلوح بیازن بلکل تک سپینو پلاکیو اڈو کی بازن چه دیر وقتیو چه دیر تک سپین شی بیا بلکل تک سپین شیو دا اغا سمجھترالا چه واقیمو دا پیڑی رتی دا شوی دا زکا پلی پٹی وخا مخا ارس سرتی نلی شوی دی چربی مربی او دا بلکل تک سپین اڈو کی بازن شوی دی ندا دلیل دے خبر ہے چھ پلے بانے واقعی تل کالتی شوی دی وانظر الى حمارکا نما توفن علیہ رو باتے وو ہر کیا تفتے وانظر الى حمارکا لنجعله آیتا لکا ولنجعلک آیتا لنا چھ دے ساد پر دا بعض بعض الموتی و دلیل ورزو او تا دا نور و خلق دا پر یو دلیل ورزو چھ سننگ ساد روان دی اللہ جل جلالہ دا خرج بندیک دا استاد پر یو دلیل شو د کشانت په الله تعالی ټول انسانان ژوند دی کوي په قیامت او چې څنګه الله تعالی تجوان دی کوي نو استاد ژوند کېدل د عام انسانانو لپاره دلیل عمر دی دو چې غزر علیہ الصلوۃ والسلام ژوند شو نو وانظر اغورا الی حمارکا خرق پلتا لنجعله آیتا لک ولنجعلک او دې لپاره چې اوغرزو تعالی آیتا یو دلیل علی البعث بعد الموت للناس د پاره د خلکو وانظر الى العظام اغورا اڈوکوتا کیف ننشزوها سرنگی حرکت ورکو مون دی اڈوکوتا یو کرت ننشروها او نشز ظرف ته ورشی کیف نرفعوها سرنگی اوچتو مون دا اڈوکی منتشر اڈوکو روچتی دل با حرکت پیکو را یوزائی کی دل او سی سی زائی کی پیون کی دل نو دا اڈوکو یو ڈانچا جوڑشو اول ثم نفسوها بیا منگا اغسطو دی اڈوکو تا لحمن وخی لرا و جلدن او چاملی لرا تا طول تماشا اغا شخصیت کولا ناول اڈوکی دی مختلف حضایون رایوزای شو منتشر پلاتو نیوڑان چتی یارشوا بیا پایی که وخا جوڑی دل شروع شو پلی پٹی اعصابی نظام وخا او بیا باقی دا چاملک پی چلاو شو تردی پوری مفسرین لکلی دی چه بیا پی وختوم پیدا شو وختوم او بیا پاسی دو ادری دو ازان او شنو او بیا آوازو موکو سمنا حکا
بے آواز کفل نو فلما تبینا نو ہر کلا چی واضح شو لہو دتا لما تبین لہو ذالک دا شو تو واضح شو تباز بعد الموت یو نمونے اولی دلا نقالا دوی اعلمو زما یقین دے ان اللہ على کل شیئن قدیر بے شک اللہ تلا پہر یوسیس قادر دے دا تبین پا فائل کی نحوی اعتبار سر خبرہ نو بازی وی ضمیر دے پکی شداغین تعبیر کی دے شی مادل علیہ الامر لما تبین لہو اے مادل علیہ الامر او بعض حضرات وی شدد فائل چی کم دے نو اغا ضمیر دے ضمیر مبہم او داغین وضاحت کی دا مفول دا اعلمو شدہ دا جملہ دا ان اللہ علا کل شیئن قدیر دا پا تعبیر دا مفرد بانے دا اعلمو دا پارا مفول لے او بینی ہی دا پا تعبیر دا مفرد دا پارا دا دک تبین دا پارا فائل جوری فلما تبین لہو ان اللہ علا کل شیئن قدیر دا تبین کی ضمیر مبہم دے داو تا مفسر دے دویم نحوی توجیدہ او بل توجیدہ دے چی دا دا باب دا تنازون دے فإذا تنازع الفعلان دا كبيرين دے نا پا دے ان اللہ علا کل شیئن قدیر کی اختلاف دے اعلامو وی زمان دا پر مفعول لے تبین وی زمان دا پر فائل لے دیا قطع دا تنازون مطالق چکم دوا مشہور مذاہب دی پاغی معنی عملو کئی کدو کوفیانو مذہب اخلے کدو بسریان پسند اپنی اپنی مزاج اپنا اپنا خود باب دا تنازون ہے نزا بشکو ہے کہ دا ضربنی و ضرب تو زیدن دا قبلین تا کافی مولا پا جبک ضربنی و ضرب تو زیدن دا قبلین ضربنی و اکرم تو زیدن دا قبلین چا فعل اول تقاضا دا فائل کئی فعل ثانی دا مفعول کئی او باز وی دادا سی فعل لے چی پدے کے بذات خود کم مصدر دے اغا مصدر فائل لے یعنی دا تفصیلی فائل تقاضا نہ کئی فائل اجمالی غواری نو دے مانا فلما تبین لہو فلما وقع لہو التبین چرا تو وضاحت ملاو فلما حصل لہو التبین فلما حصل لہو التبین چرا تو تبین ملاو بعضی افعال داشتی چی پائے کہ بالخصوص یو فائل تا نسبت مقصود نی فائل اما ولا پکائے تو داغن نحویان داغ تعبیر کئی چی لما حصل حاضر شے حدا شے پیدا شو موجود شو اس دیزا کی دا دی تدبیق نو دا دی واقعی تعلقو دا دلو بنای ذابطی سر دے پر شرط تا دی بانی چی دا واقعی دا چاہ شی دا واقعی دا عزیر علیہ السلام شی یا دا دی مطالق بل پیغمبر را دی ارمیان دا پیغمبر واقعی شی ارمیان آم مفسرین عزیر علیہ السلام ذکر کئی او علامہ حفظ الرحمن شیخ حروی رحمت اللہ علیہ کی سسل قرآن کی ترجیح ورکڑی دا چی دا ارمیان پیغمبر واقعی دا نو دا دے تعلق شو دا رنبانائی ذابطی سران دا بعد الموت دا کیفیت پا بارا کی تقوصو کو بعد الموت کی شک نو پیغمبران سمنگ پا کی شک نیشتا دا الحمدللہ تو پیغمبر پا کسی شک داشت و دا کیفیت پا بارا کی شدہ بستنگ گئی اللہ تعالیٰ تو باقی دا مشاہدہ اکلا چی داو پا طریقی دا ترکیب دا اجزاء منتشر روی چی کم دا اجزاء منتشر دی ذرات اصلیہ دا ترکیب تا ویلشی جب دا اجزاء اصلیہ تا ویلشی دے طریقی سر بھائی مزید بس وہ یعنی ادا کی دیشی غٹی غٹی نظریے کی دیشی ہاں دباس بعد الموت یہ ادا کہ طریقی دا جب دا ذرات اصلیہ چی دا کم ذرات اصلیہ دی دا بدن دا بعد دا زر راغول شی زر راغول شی فکس شی یو بس سر اولگی لکا پکے دے ٹکڑے ٹکڑے کر دے یو ماہر راوالی بس اگا زر آغا مختلف پرزی آغا فکس کی ندید ویلی شی جمع دا ذرات اصلیہ اور بیم دا چی دا بدن ختم شی خوری شد مثال پر قرمان د بینی په طریقې د نشو باندې ابتداء بیا الله تعالی بینی هم دک بدن پیدا کی خورو کې ختم شو بیا دوباره پیدا شي نو متکلمینو کې هم دا دواړه نظریې چلی خو راجحه په کې دا یو ده ځکه چې الله تعالی ورته وګوره کیف ننشزها ثم نکسوها دا مختلف ذرات راوچتو را یو ځای کوي د دک نه خبره زیاته برابر ده په طریقې د جمع د اجزاء اصلیو په طریقې د جمع د ذرات اصلیو دا بدن نوم اللہ تعالیٰ پیدا کرو بے دوبارہ اللہ تعالیٰ دک شانتی دنش نشتا کولش دیتا نشو گریش او دیتا جمع گریش لعلم کلام کے دوارہ نظریش تا دبا بعد الموت خدا طریقہ پکی زیادہ راجحہ دا زکا دا دی واقعی نا دکا پتہ لئی او بیا اور پسی دا ابراہیم علیہ السلام تے کم واقعی نا پائی کم دکا دا مارغانی حلال کرل بیا کیمائی کرل ویٹا کول
او بیا تن سرور ګولې جوړې کړې یو په یو غربان بل په بل بل په بل بل په بل او بیا وته आवाज وکړه یاتینک سعیا هغه اجزا به یو بل لدل یو بل لبسل اجزا اصلیه به راجمع کېدل نو دا باب بعد الموت چې دی نو په دې کې راجح نظریه دغه ده چې دا به وي په طریقې د جنې د ذراتې اصلیو سمجھ را نو دا د احیاء موتا په باره کې سوال نو د کیفیت په باره کې تپوس الله جل جلاله هو ته عملا وښودنه سوال لا ختم شو ځکه د الله پیغمبر الله د یو عام مؤمن شک شبه نه پرېږدي بیا چې جای کې د پیغمبر سوال هغه پرېږدي او امام فخر الدین رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا واقعا ده د یو منکر د باس بعد الموت پیغمبر واقعا نه دا چا واقعا د یو منکر د باس بعد الموت خو لیکن دا چې منکرو ضد دینا انا دینا بلکې سو انابت پال نو که کافرو می او پاک انابت ی خدای تعالی سمای هدایت دی راوي لکه الله متوی الله ولی الذین آمنوا ارادوا الایمان مؤمنان دی خو اراده دی ایمانی دا انابت والا کافرو و منکر د باس بعد الموت دا سمجھ تا نه راتنا خو لیکن چې کله په ذهن کې سوال پیدا شو نو الله تعالی ولا دا شک او شبه ختم کړل لاری وته برابر کړل په اخره کې هغه مؤمن د دنیا ته شو قال اعلم ان الله على كل شيء قدير د ایمان توفیق وته میرا وشو نو دا دې سلام او تعالی کا تفصیل شو ورپسې درې مواقع او د دې تعلق هم دی د الله ولی الذین آمنوا سره ابراهیم علیہ السلام د الله دوستو پیغمبرو د احیاء موتا د کیفیت متعلق په ذهن کې سوال پیدا شو الله جل جلاله ول سوال ختم کړ د احیاء متعلق نه تھا که اوس په تو مې د احیاء موتا متعلق زمونږ الحمدلله شک نشته یقین دی چې و د الله د پیغمبر په څنګه سوال پیدا شي د کیفیت په اړه کې سوال پیدا شي ذهن کې اذکر وته مقدر کړي و اذ قال واذکر اذ قال وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ یاد کا وقت چوبی ابراہیم علیہ السلام رب اے رب دما ارینی اوکے ماتا کیف تحی الموتا کیف تحی الموتا تب سرنگ جوندی کے مڑو لرا مرد کیف ببارکی کیف سرنگ نقال اوی اللہ تعالی اولم تؤمن آیت ایمان نلری تا احیاء الموتا نمانی نقال اوی ابراہیم علیہ السلام بلا ولنا اے بلا آمنت به زما پر ایمان دے زما پر باندې اعتقاد جازم دے خو سوال پر رسد پارا کړل ولکن سالت ذالک لیطمئن قلبی دے سره زما اطمینان قلبی مقصود دے مشاهدتن چې چشم دې دی اومین یعنی لوان دې نه علم الیقین دے او چې وسرا عین الیقین ناش عین الیقین نو بیا دین کې دا اشکال پیدا کیږي چې الله تعالی ته پته ده نو دا تپوس ته ویل وکړه اولم تؤمن دا هغه جواب دی چې الله تعالی هو علیم بذات الصدور دی الله تعالی د ابراهیم علی السلام په خپل باندې دا جواب ورکول غوښتل چې د ابراهیم علی السلام دا سوال چې دی دا د احیاء موتا متعلق د شک په بنیاد نه چې ګنې منه نه بیا خو می ایمان دی خو می نظریه ده چې دا خبره څوک وکړي دا خبر ابراهیم علی السلام په خپل وکړي نو قال او الله تعالی اولم تؤمن آیات نه مانی نو قال او ابراهيم عليه السلام بلا امنت ولنا زما ایمان دے زما اعتقاد جازمہ ثابت را سی خدے ولکن لیطمئن قلبی ولکن سالت لیکن سوال نو لیطمئن دی پای کی مطمئن شی قلبی دل زما دل مشاہدہ علم الیقین دے چې وسره عین الیقین پیدا شي نو قال او اللہ تعالی فخذ ارباطن نو پس کنی سا ارباطن سلور سی سنا منت تیری دمارغانونا فخذ نو دا جزا دا ان ارد تزالک فخذ ارباطن اینی دا ارادہ دیدا چه دا کیفیت قتل غواری نو بیا سلور مارغان رٹین کن نو فخذ رو نیسا ارباطن سلور سی سنا منت تیری دمارغانونا کم سلور اینی سلور مارغان چی ابهمو ما ابهم اللہ یو شی الله تعالی بلا تفصیل ذکر کړی بس بلا تفصیل یقین ساتل پکار دی او بعد مفسرین و حضرات کو یہ تعین کړل دی نو یو طاووس او بل کارغه او بل چرګ او بل تپس داسې جنہ نو بیا پدې کې حکمت سره نه ځان له یو خبره نه نه غلا چې طاووس چې نه پدې کې حسن نه پکې حسن
او پخپل حسن باندې د فخر دی په دې کې غرور دی تکبر دی او کارغه نو دې لالچی دی هر څه پکې هر یو شی دی تختی که د زنانو د لوښو وینځلو شوړی هبه هم دې واخلي بیا به یې غورځی که ته ته دک شان پرې اوچ کلس اړوږی څه به کینې غوښه مخه هم به دې تختی هر یو شی دی تختی خبره به ناست وي او تا ته به په ډوړی کې راغورځی کوي دا شانتي کا هر څه پکې بس هر یو شی تختی بس هر څه پکې او پټپس کې د پټپس کې پد کې پټپس کې چې دی هر څه عقل او د شرب دی د خوراک او د څکاک څیزونو نو د دې وجه نه چرګوړي نه پرېږدي راغوټه کېږي پرې او چرګ چې دی نو پد کې شهوت دی جنسي خواهش ډېر زیات دی چېر څوره چرګې دی ورته ګیر ته پرې ګرځي راګرځي بس کار وباسي څه کتلي وي تاویږي را تاویږي پیاټ کوي او بس نور مقصد برابروي انو صوفیا کرام پکې نقطه وایي کامل انسان بدل ال جوړیږي چې دا خرابای ځان نه وباسي په تاوس کې چې کوم حب جمال دی کوم تکبر دی نو چې دا تکبر دی د ځان نه نیسې تواضع درې پیدا کړي کامل انسان دننه جوړیږي او د چرګ صفت چې د ځان نه نیسې خواهش ته تابع کړي نه نو کامل انسان دننه جوړیږي د کارغه صفت چې د ځان نه نه دیستې حرص نو بیا کامل انسان دننه جوړیږي او د تپس صفت چې د ځان نه نیسې کنه د خوراک او د څکاک او د خواهش تر هغې د نه کامل انسان نه جوړیږي کامل انسان به کله جوړیږي چې په دې ټولو چاړه راکاږي ذبحه پرې راکاږي ذبحه یې وکړي نو دا پکې نقطه شوه بیا ښه نو قال اویل اتلا فخذ نو ایتا اربا څلور څیزونه من الطیر د مرغانونه فصرهن ای عملهن عادت یې کړه د ځان سره صار یصول صورا میدان ته ویل شي عملهن عادت یې کړه د ځان سره فصرهن الیك نو عادت یې کړه د ځان سره ثم اجعل او بیا کیدا علی کل جبن نو په عبارت کې ادماج دی راوی نیسا عادت یې کړه عدد کولو کې دې طرف ته اشاره چې ښه وپېژني ځکه چې کله ذبحه کې مړې کې د چټنی کې کیمې کې او بیا د هغې نه وروسته دی ژوندي شي چې پته در ته لګي چې دا عد کشی دی چېرته څه معمولي فرق خو پکې نه دی راغلی که نه چېرته په بڼو کې خو فرق نه دی راغلی چېرته په خپو کې د خپو په نکونو کې فرق خو نه دی راغلی که نه د ښې ځان سره عدد کړه حد نږدې نه مشاهده وکړه چې بیا هیئت اول او هیئت ثانی صورت اولا صورت ثانیه چې پای کې ښه پوره یقینی دته چې اکه شان دي کنه سفر کو کې راغله ای عبارت کې حذف ته فصور هن الیکا ثم مذبح هن به حلال کا ثم مخلط هن او بیا دیو بل سره مکس کا ثم مجعل علی کل جبل منهن او ثم مجعل او بیا کیدا علی کل جبل بحر یو غربان دی منهن د دې سیزونو نه د دې مارغانو نه خو علی کل جبل نه مراد ټول دنیا غرونه نه دي ذکر ټول دنیا غرور ته دغه پوچه پوچه بسر هم نه رسیدو اے علی کل جبل من جبال ارضک ستاسو کوم وطن دې کوم ځمکه ده او نږدې د سره کوم غرونه دي نه په دې باندې ته یو یو حصہ کیره ثم اجعل او بیا کیدا علی کل جبل په هر یو غر باندې منهن د دوی نه جزءا سه حصہ ثم ادعهن او بیا आवाज وکړی تا بیا راو بل دوی لره نو یاتی نکا راضی بتا تا سعیان ساعیات مصدر دے مبنی للفاعل کی حال دے چہ حالیت برابر شی یاتی نکارا دی بتا تا سعیان ساعیات چہ کوشش کون کی بھئی تیزی کون کی بھئی نو یا تو فی طیران ہننا پا آلو تو کی بتیزا سردار بانی او فی مشی ہننا یا پا سپو بانی برا دی تیز برا دی رامن ڈبو بھئی نو چې څنګه الله جل جلاله دک مارغان ژوند دی کړل نو دک شانتی به انسانان ژوند کوي او په دې مارغانو کې دک کارو اجزا ختمونو خو هغه اجزا اصليه هغه ګډ وډ پلیس کو دی یو بل سره د مشرکین هم دک اعتراض او اجزا ولنا فی الارض چې کله موږ خاور سره خاور شو بالکل زمونږ اجزا په ای کې مکس شي نو څو په موږ ژوند کوي په الله تعالی باندې التباس نه راځي څنګه چې د کمرغان ذبح کړی شو مکس کړی شو کیما کړی شو هغه اجزا الله تعالی ته معلوم د چرک اجزا چرک ته تلل او د ټپس اجزا ټپس ته تلل او د طاووس اجزا طاووس ته تلل نو د کشان ته د انسانان د زید د زید د بدن اجزا به عمر ته دي او د عمر او زید ته نه دي د بکر هغه به خالد ته دي د خالد هغه به بکر ته نه دي د زینب هغه به فاطمه ته دي
د فاطمی هغه به زینب ته نه راځي، د زینب هغه به زید ته نه ځي، د زید اجزا به زینب ته نه ځي. ټول د الله تعالی په علم کې معلوم دي. وعلم پوهشا ان الله بیشک الله تعالی عزیز غالب دی حکیم، خاوند حکمت دی. بس.